مت ملټروپ د لارګیو د هنر د درې نسل غړی دی. د هغه پلار فلپ ملټروپ یو ډیر مشهور حکاک و چې له لارګیو نه به یې ډیر ښکلي شیان جوړول. د هغه نیکه ادوارد هم ډیر مشهور و. نو مت په یوه هنرمندې کورنۍ کې رالوی شوی دی. ده هغه شی و چې ما هیڅ وخت د دې فکر نه کاوه چې زه به د دې لارې ژوند وکړی شم. هغوی زه دې کار ته وهڅولم. ما پرمختګ وکړ او زه ډېر خوشبخته یم. هیله ده هغه څه چې ما زده کړي د هغه نه په استفادې زه نور ډېر شیان هم جوړ کړم. د مت یو په زړه پورې هنري ټوټه هم د اوس واشنګټن ډي سي کې د هنرونو په نندارتون کې نندارې ته د څلوېښتو نورو هنرمندانو تر څنګ چې سینونه یې د څلوېښتو نه کته دي ایښودل شوې ده. لرګي داسې مواد دي چې ډېر طبیعي عناصر لري او دا یوه الهام بخونکې پروسه ده ځکه په دې کې ښکلا پټه پرته ده. نیکولس بل د دې نندارتون د څلوېښت کلنې کالیزې د لمانځنې د چارو مرستیال دی. هغه وایي د دې پر ځای چې د دې ګالرۍ تیرو هنرونو ته وګوري هغه راتلونکي ته ګوري. موږ په دې ځای کې اتلس فوټه لوړ د کاغذ له نښلولو څخه نیولې د چینایي ظرفونو څخه د یوې ونې تر جوړولو پورې او همداشان د لرګیو د ګودام څخه د کوټې جوړول چې سړی کولی شي ورننوځي او د ښکلو نصب شویو څراغونو ننداره وکړي ټوله شیان جوړ کړي. موږ خپلې ټولې وسې په دې ځای کې کارولې دي. دلته همدارنګه داسې خونې هم شته چې پکې د لرګیو څخه ډیزاین شوي شیان او مجسمې پرتې دي چې تر ټولو واقعي هغه هنري ټوټه ده چې په کورشنلو باندې پوښول شوې ده. هغه څه چې زه غواړم خلک پرې پوه شي دا دي چې دا یوه افسانوي پراخه هنري ساحه ده چې ډیره انرژي پرې مصرفه شوې ده. دا داسې نه دی چې صرف سړی موزیم ته ولاړ شي او یو شی وګوري چې پر یوې پایې درول شوی دی. مت په خپل ځان ډېر ویاړي. زه له دې معرفي او دا چې د دې نندارتون د یوې ډلې یوه برخه یم ډېر هیجاني. هغه هیله من دی چې د هغه اولادونه به هم د هغه پر پال پل کېږدي او د هغه اولادونه به څلورم نسل وي چې د لرګیو د حکافي هنر پر مخ بیایي. رڼا دورني غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.